بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم د مشرق ټیو پروگرام نخ من سره زیم له حزلی زیم زاهد میرو خیر زاهد صاحب په خیبر پختونخوا کې د منشیاتو په حق لا عمومي توګه تاثر پټول پاکستان کې د مخکې موجود دی چې دلته منشیات د ملک نور برخو ته سمګل کیږي دا د دې وجې نه یو عمومي تاثر دی عمومي تاثر که تاسو چرته واوري کې چرته چویل چره د پنجاب نه څوک کس را روان خیبر پختونخوا ته او سره د ډرګز ونیولی شو نو څوک په یقین نه کوي او اکثر خان دي وایي ته پختونخوا ته ځان سره ډرګز وړي خلک خو یې د دې ځي نه وړي او هغه سایډ نه مونږ ته غنم چینی او داسې کیږي دا یو عمومي زموږ متعلق تاثر دی خیبر پختونخوا حکومت د منشیاتو په هکله تاسو ته پته لګی چې کوم چې نارکوټک سبسټانشیل اکټ 2019 دی په هغې کې ښه ټیک ټاک سخت سخت ګامونه په هغې کې پورته کړي دي خو د هغې باوجود منشیات دي چې په دې ښار کې د ختمېدو نومونه نالي د دې ښار خبره نه ده د دې ښار ګیر چاپېره کې زموږ لرې ابټآباد او هزاره ده هلته هم دا پراته دي دا شیونه شته دي خو د دې ځینه وایي قیمت یو 10% سیوا وي باقي تقریبا هر کال نوی نوی نشه چې دی هغه کې دا متعارف کی تاسو په خپل سبا د مخکې ستوري کړی وای چې د آیس نه پاسو د سویلر امر هوا دا بالکل هم دا شو هغه نشه په اسمبلی کې پی ویل چې کوم کړه دې قانون کو نو کې دې شی به 20 سویلر امر راغلی بالکل او به په کې ماته اوس هم یاد دي چې جاز او راکټ والے شی امر راوته نو دا سیس خو به ختمي کی نه دا خو بس بل لخت روان دي یوازې دا نه دا من کو ګورو زمنګ په ډیرو ضلعو کې دی وخت ته عمومي توګه زاید صاحب خلک انډر پاله وي چې کوم د سود کاروبار دی ښه په پیک باندې په بلا ضلعو کې روان دی پرایویټ سود چې کوم ښه په پیک تاسو ته د قانون سازي هم ورده شوې ده او دا غیر روان هغه له صاحب هغه کې هم مونږ ډیر افورټس کړو او هغه قانون سازي دا دواړه قانون سازي نه ټیک ته زمونږ په ستوريانو باندې شو خورستو د قانون سازي عمل درآمد عمل درآمدونو شو زه تاسو ته انډر پلې کې کې معمولی خبر کوم قانون خو جوړ شو خودمره عجلت سره بازي بازي قوانين جوړ شي چې اوس هغه کې دا مسله ده چې هغه کې چې کم د قانون د لاندې خبره دا غو تاسو ول عدالت ته سي عدالت په تاسو ته ډیسایډ کوي چې تاسو لار شي ول د پولیس سټیشن کې مقدمه درج کړي خو خلکو سره چې کیسونه شي غډارې ډایرک دغه تلاړ شي پولیس سټیشن ته او پولیس سټیشن دغه اف آی آر درج کړي چې کله عدالت تلاړ شي غوې دا طریقه کار بل وکیلو دا طریقه کار ټول غلط دی دا اف آی آر ټول غلط شي نو دا کیسه معمولی معمولی سيزونه د منشیاتو د پاره ګوره کومو ګورو 77 غالبا 77 سيزونه دي 78 دي دغه نه علاوه د 10 ویلر نه علاوه چې اتا ویا نشئی مواد دلته موجود دی په خیبر پختونخوا کې او اغه د لپاره باقاعده قانون هم شته د سزاګانې به هم او له هغه څخه اختیار ټول سره شته که زه تاسو ووایم اکسایز پولیس انټی نارکاټکس دا ټول چې کوم دی دا سره په همدې پسې لګیا دي کله دې ټول ته روزانه کارکردګي وګورې نو هم د دې منشیاتو نه اوړي روړي لګ راځو دی یو یو سیس باندې بډس کې یو یو سیس باندې مونږ سره چې کوم دی آواز دان نه مونږ سره د انډر پلی سود نه علاوه ډکیتې نه هم آ بالکل رازنی ته شین هم بالکل مونږ سره د قومي چې کوم امن جرګه ده سید کمال شاه صاحب دی وکه مونږ سره په لاین دی دا غوښ سره په خبرې کو سید کمال شاه صاحب السلام علیکم مهرباني جی ډیر مننه ډیر مننه ډیر بچا صاحب ډیر زیاته مهرباني تاسو مشرق لوخ ورکو ثانک یو جی نن بچا صاحب تاسو په ښاکوټ کې مظاهره هم کړی و د احمد زاده متعلق بالکل جی درسته ده خو زما یو پښتنه دارا چې نن زه په خپل د ښاکوټ سره خوا کې یو کلی کې د لیوی یو صوبیدار دی هغه سره ملاو شوم جی نو ما تر ډیر هغه اردو کې ورته راځي تجاهل عارفانه چې د سیزان مې په ناغرزو کې واچو ما وتل چې سرجی د اصل انجرا پس خاکوټ کې د خلک راوته ده جی ما ته وایي چې د خلک راوته ده دا وایي چې د احمد زاده کم قاتلان تاسو نیولې دا مونږ لراکې او دا به مونږ پانسی کو لګراته دا وایي واقعي تاسو دا کار کوي جی دا چې کاته جی چې دا په اتم تاریخ باندې زمونږ رور زمونږ ډیر خوږ ګران ملګری دا منجرګي زمونږ غړي محمد زاده شهید چې پروس کال په 3 نومبر 2020 مونږ په ښاکوټ کې چې کمیوډر انتهایی بدنام
د غواګانو د کار لفټینګ د نور جرایم پیښو په حواله یو ډېر د هغې خراب نوم و او سم ورځې مخکې په دې کې چې کوم دی دا غوا ډېر غټ غټ وارداتو ته به کېده خو امن جرګه الله تعالی په وجود کې راوسته په 2005 کې او د دې خلاف بیا زموږ سیکورټي فورسز اپریشن وکړو او دغلته په دغه ځای کې امن راغی خو اوس موجوده بیا داسې تقریبا د اتو نهو لسو میاشتو نه همدغه ګینګ سي په دغه کې یو د ټاپ کم ګینګ چې دی نو هغې بیا دا بتۍ هم شروع کړې وي کار لفټنګ هم شروع کړی وو او دا منشیات چې دي نو بیا دا چې دي دغلته په دغه ځای کې دا یو غټ ګینګ دی ورسره په درګې ورتیر دوبندې او برابر خېله کې نور همداسې واړه واړه ګینګس نو دا بیا دې ولګېد موږ پروس کال په 3 نومبر 2020 کې زموږ دا ملګری محمد زاده شهید دی دغلته د غاړه کېښود او موږ په دغه ځای کې د اویرنس لپاره یو ریلی وکړو په هغې کې ډېرې کولاو هغه دا خبرې وکړې چې دا لیوي والې چې دي نو دا دی ګرځي په دې منشیات فروشو پسې او سودخورو نور چې کوم اینټي سوشل ایلیمنټس دي هغې ته وایي چې تاسو یو د محمد زاده علاج نو که دا پروس کال یو کال مخکې هغه دا خبره کړې وه او بیا ریپیټډلي دغلته په کلي کچهري کې او په نور فنکشنس کې هغه کولاو د دې ډسټرکټ ایډمنسټریشن متعلق کومې خبرې کوي نو ډېر کولاو نو دا دی چې و نو دی یو خدا چې دی د منشیات فروشو ډېر دی آؤټ سپوکن ووکل داسې یو انسان و چې په دې کې رتره نه وه نو دا بیا داسې یو کنسپیرسي جوړه شوه چې دا ایډمنسټریشن او دا جرم پیشه دی ګډ جوړو که او محمد زاده وویشته بیا دغه ځای کې موږ احتجاجونه وکړو لاریونونه مو وکړو موږ ډېرې زیاتې هډي ګولې وکړو د هغې دغه رزلټ ووته چې نن ایډمنسټریشن یو دوه کسان پیش کړو وویل چې دا د محمد زاده شهید قاتلان دي موږ د نننۍ احتجاج کې چې کوم دی بیا دا غوښتنې وکړې چې دا تاسو ډرامې کوئ محمد زاده تاسو مړ کړه خو د محمد زاده د قتل شاته چې کوم محرکات دي ګورو چې موږ بنیادي طور خپله چې کوم دی زه د لیګل فریټرنیټي سره تعلق ساتم قانون سبق ما ویلی دی ما سره چې کوم دی په امن جرګه کې ډېر اعلی تعلیم یافته په خپله محمد زاده چې کوم دی دا دی ډبل ماسټر وو او د قانون او د آئین او د زموږ چې کوم مطلب کلچر دی زموږ چې کوم مذهب دی پر ټولو خبرو پوهېږو موږ دا ماب جسټس یا دا موږ لرا کې دا موږ وژنو دا خو په هغه معاشرو کې خلک کوي چې هغه معاشرې ډېر غیر مهذبي یا هغه خلک ډېر غیر مهذبي داسې هېڅ قسم خبره نه چا کړې ده دا موږ لرا کې دا موږ وژنو موږ د انصاف غوښتنه کړې ده محمد زاده شهید ورور دپاره موږ د شفاف انکوائری د های کورټ د جج په نگرانی کې جوډیشل انکوائری چې ستویل شي هغه مطالبه کړې ده موږ د اصل ملزمانو چې د کم محمد زاده شهید په خپل ژوندون باندې ویلو چې ډیپټی کمشنر مال دړګی راکې او زما خدمات سو وشو زما د مرګ ذمہ دار به چې کم دی زما ډیپټی کمشنر او د ملکن انتظامی به نو بیا تاسو شو زلګ دا دی دا خبر چونکی ډیر زیات امپورټنت دی دیس از کزړ انیما تمام مرګرو نو زدا اوس د ټول لسته پاره دا کولو دا انکشاف ورته یا خبره دی منسیشن لګی دا دی بیا د لیوی دالته صوبیدار دی چې نوم یې وهاب دی جی او د ساکور د چوکې انچارج وال د لیوی دی نو هغه دی هغه ته موږ ته څه وای دی وته صوبیدار وای ایڈمنسٹریشن او دی بیا دا ګډ جوړو کدي جرایم پېښه ته وی دا دغه ساکور کې کوم مین غټ ګینګ دی کوم چې واغانې کورې کار لفټینګ دی کوم مشهور زمانہ سلو بینو جنریشن ناغی دا کرائمز کئی نو پاگی باندے دا زمان دا ملگری دی شہید کر دے وفات شو او منگا دا خبر چکم دا پروٹیسٹ احتجاج او جلسہ جلوس دا زمان آئینی قانونی بیسک زمان چکم کنسٹیوشنل رائٹ دی منگا ایکسرسائز کو پاگی منگا افتر اکر نن زمان آخری دا تقریباً دشپک روز نمون پا دا دے کے چکم دے دا احتجاج نکو خو آگے الٹا دا یو کارو کچھ دا ملکن نظامی دا آگے نے یو ڈراما جوڑو کا کنکاکٹڈ فیبریکیٹڈ خلک یونیول او هغه میډیا ته پیش کړو اوس موږ نن دی کې دا فیصله وکړه چې موږ دا احتجاج د دې نه اوچتو دا پیښور ته وړو او پیښور کې موږ غوښتنې او نه منلې شوې په هغه باندې ټیک ټاک لکه دې کې چې کوم مین کلپرټ دی هغه ملکن ضلع ډیپټي کمشنر ورسره اسسټنټ کمشنر ورسره د غسوکې کم دغه چې دی د صوبیدار یا ایس ایچ او هغه او دې کې ورسره بیا د جرم پیشه دا یو دغه رنګ جوړ شوی یو دا کلیک دا دی په شریکه باندې کار کړی دی اوس زمونږه مخکې چې کوم سلسله زمونږ د تحریک نو جوړ غټ د پښتنو تحریک جوړ شو پاره کې زمونږ په دې دغه کې چې کوم دی نه بچا سه بچا سه تاسو نن د اسسټنټ کمشنر د بحالی مطالبه کړی دی د فواد خټک دی کې دا کار دی چې دی کې د فواد خټک په ټول ایڈمنسټریشن کې یو سم سړیو او ابتدا کې چې د کمې پلټنې کولی د چې کوم کردار ادا کوو په ټول سیزن زمونږ نظر ورته کوو
نو هغه سړی بار بار مونږ دې دې تداوی چې تاسو دا نور اډمنسټریشن لري کې دا پرې دی دا فواد خټک چې دی نو دا پدمان زمونږ ټرسټ اعتماد دی دا کار ټیک روان کړی دی خو چونکې فواد خټک چې کوم دی هغه دې سیس ته ورسېدل ته پته و چې د ملکن ډپټي کمشنر ورسره بل یو اسسټنټ کمشنر ورسره د دې څوکۍ دا دغه چې دی دا صوبیدار یا ایس جو دا نو هغه دې نن مونږ چې کوم دی قرارداد په شکل کې دا غوښتنه وکړه چې تاسو دې بحال کې او نور غوښتنې زمونږ ډېرې زیاتې دي خو اوس چونکې دا چې کوم دی اوس یو ډېر لوی د تحریک شکل اختیار کړي انشاءالله زما دا یقین دی چې مونږ که خیر دا سبانه پرز به مونږ پرس کلب پېښور کې چې کوم دی خپل زموږ چې کوم مخکې پلان دی یا لایې عمل ورته ووایه نو به انشاءالله مونږ اناؤنس کوو او هغه داسې دی چې دا اوس مونږ غواړو چې دې کې چې کوم دی دا ځکه د منشیاتو دا خبره چې کوم ده کنه چې دا ډېره زیاته انتهایی او سیریس سینسیټیو مسله ده او دا په دې باندې ډېرې خبرې تاسو هم کړي تاسو هم اورېدلي او موږ دا ګڼو چې کم از کم د دې خپلې صوبې نه د دې ناصر د خاتمې لپاره زموږ دا کوم مومنټ زموږ د محمد زاده شهید ورور د وینه توی شو چې د دې د موږ دا فائدہ والو چې کم مشن د لپاره د وینه توی شو چې کم از کم د پښتون قام ته پښتون ولستا دا غینه یو غټه فائدہ ملو شي کمال شاه بچا صاحب تاسو مخکې خبره کړې وه چې یاره څومره تنظیمونه چې راځي فلاحي تنظیمونه دي یا سماجی تنظیمونه دي دا ټول به مونږ یو ځای کیږو د دې لاندې به مونږ په ټوله صوبه کې یو تحریک چلو یو خو هغې کې څومره پیشرفتو شو دویمه خبره دا وه چې دا هم اورېدو کې راغلی وه چې یاره ستاسو امن جرګه داسې ګڼي چې پولیس نارکاټکس او ورسره اکسایز دا ټول چې دي دا ناکامه شوي دي اوس تاسو مخکې د منشیات لپاره یو پورا اپریشن لپاره فوجي ادارو ته درخواست کوئ چې غیر راشي او تاسو سره هیلپ وکړي دي کې نو دا څه چې دا کله د نن څخه کله مخکې دلته ښاغ کوټ کې دا چا چې دا کلینګ کړی دي زمونږ د محمد زاده ورور شهید کړی دي نو دغه وسط نور ګینګزو دا ته ډېر لوی یو نتورک دا غواګانو د کرایم د کار لفټینګ او هغه دا لیویس دی بیسیکلی دا یو ان پروفیشنل زمونږه فورس دی بل تعداد کې ډېر کم دی بل تا لوکل دی دا لکه د دې ښا کوټو څنګه د دې جرایم پېښه سره مرشتې دي د سره خطا لوکات دي تاسو ګورئ نن یو د دې دا کوم ملزم چې دی پېښ کړی دی او د پکچر یو دغه په دې سوشل میډیا وایرل شوی تاسو لکه دا ګورئ د سوکې کې د قتل او بیا داسې یو های پروفایل کلینګ شوی دی هغه لکه هغه سره کوم ټریټمنټ کیږي نو دا چې دی دا هغه معطل شوی دی بچا صاحب هغه کس چې کوم د چا فوټو راغلی او هغه نن معطل کړی دی او خدا راته وای چې آیا ادارې واقعي ناکام دي ځکه تاسو مخه تراغلی او مخکې چې دا ادارې نه کوي نو دا به تاسو څنګه ختموي مونږ چې د خپل فوج نه دا ایکسپیرینس مونږ تجربه ده دی هغه برابر ته وان په کیسه کې شو چې دغه زینا د دې هغه کار تقریبا وو کال کډنیپینګ او داسې ځونه بند شي او کار لفټینګ بند شي او جرایم شرړې کم شي او ان شاء الله زه د خپل طرفه چې کوم دی ورجی پدې کې بعضی زمونږ دوستان مرګري زما دا غږ د اواز بچ کوم دی ټول دنیا اور یغه دا و چې را فوجي پرشنونه نقصان کې خدا څخه کوچ نه دا هغه خبره هغه ټای فوجي پرشن نه دی دا زمونږ آرمی چې دا د زمونږ ملک فوج دی او موږ دا غواړو چې دا په ایمرجنسیز کې په سیلاب کې په زلزله کې په طوفان کې او بیا په هغه کرایمز کې چې کم لګرا په ساکوټ کې کیږي نو دا ټای شونه چې کم دي دا نه زمونږ پولیس کولی شي په پولیس کې لکه داسې ایلیمنٹس او داسې خلک شته چې هغه هم داسې ډېر ښه ټیک ټاک مونږ لکه مطلب دا چې نشو ویلی چې ښه کردار او لیویز یا دا ایکسایز والی ستاسو یادوي نو دا خو بالکل ناکامه دي نو نن مونږ دا بالکل یو قرارداد پیش کړو مونږ فوج ته اپیل وکړو چې څنګه دا واکارو خاتمه تاسو کړې وه دا شان په دې کې مونږ سره مدد وکړي او دا چې کوم دا ګینګز بیا اکټیو شوي د منشیاتو د سودو نور جرمونه کیږي ګوره چې دا مخکې روزو کې دغه ګروپونه دی ولګي په ښاکوټ کې اته نه لسو میاشتو بیا ګاډي په کراچۍ کې تختی او خلک راشي دلته په ښاکوټ کې پیمنټ وکړي دا یو نتورک بیا جوړ شوی ښاکوټ نه بیا یو بارګیننګ سنټر جوړ شوی د منشیاتو یو غټ دلته بچا صاحب تاسو ګڼئ چې د ښاکوټ کې دی وخت کې کمی لانجی کیږي تاسو په بنیادی توګه تعلق د مردان سره دی خو تاسو وایئ چې په کراچۍ کې رو لانجګار لانجو شنو دا غیر روغه هم پس د ملاکان پس ښاکوټ کیږي جی د دې هر څه ډي سي الطاف شیخ ته پته نه و دا جی دا ستا تاسو ته لکه مطلب پورا کولو خبره کوم چې دلته په منونو آیس په منونو هیروین په منونو چرس او منونو نورې نشي دا دی وخت کم اس کم دلته حقته دي درګې او ښاکوټ کې دا لس ټرافیکرز دي غټ دلته لکه لوکل چې مغه ټرافیکرز دي او انټرنیشنل غټ په منونو لکه دا یو انډستری دلته د منشیات جوړ شوی وسنګ چې دغه ته
هغه زمونږ په خیبر ضلع کې یا مخکینی خیبر ایجنسی به ورته وي دا دا د هغې نه چې کوم دی لګیا او دا دونو پیک ته تللي وو دا خلک د دې دونو آمدن دې ته مو او د هغې اډمنسټریشن ته التاف شیخ چې دی که نه او ورځه نور اسسټنټ کمشنران دا د لکونو د کروڑونو روزانه ټریډ او د انډستری شکل اختیار کړو او دا محمد زاده شهید چې دی نو هغه د هغې یو خوا د جرایم پیشه او د منشیات فروش او آمدن کاروبار باندې چې کوم دی ګزار کړو بل خوا چې کوم دی د اډمنسټریشن د کرپ الطاف شیخ ټایپ یا هغه سره چې کوم نور خلکو د هغې په آمدن باندې ګزار کړو وي دا پیسې چې کوم دی دا ډېرې زیاتې وي او دا لکه دا دې ته رسېدې د شپې کومه خبره چې مونږ وکړه مونږ مسلسل دا تقریبا هفته وشوه چې سخاکور ته ځو هلته د هغې د مشرانو سره نور چې کوم ایجنسی دي دا غید انفارمیشن مطابق هر شپه زمنګ لیویز با د غلط کم د نارکوټکس لا د درګي او د ساکوټي کم ګینګزو د دینه چې کم دی 20 لاکھ روپے با دی هر شپه غشتي نو دا لیوی دا هو د کمزوري صوبې دا بچا صاحب زمو پښتون بل حکم د خیبر پښتونخوا وزیر اعلی محمود خان صاحب د دې پیخي دو ورځې پس باقاعده د انکوایری رپورت غوښتنه کړې و او دا اسټابلیشمنت ډپارټمنټ ته ویلیو چې تاسو فوري توګه په دې پیښه باندې ماته یو رپورت راوړی آیا هغه رپورت تاسو لیدلی دی هغه رپورت تاسو کتلی دی په رپورت کې صدا څه شته یو هفته دا غو شو یي رپورت 15 ورځې ټایم هغه ورکړی دی بالکل هغه چې کوم نوټیفیکیشن شوی دی موږ سره شته هغه کې 15 ډیز هغه ورکړی دی جوډیشل انکوایری لپاره کوم چې خبر جاری شي او بچا سره پاګه کې دوه ورځې وي دا جی دا دوه دی دا یو دا شروع کې دا راغی نوټس هغه شته ولا راغی بیا چې کوم دی بیا بل راغی نو پاره کې 15 ډیز دي دا دوی صحیح دی نو دا 15 ډیز وال باندې موږ دا موږ چې دا مظاهره کوو دا کوم تقریبا د دې مفتو شو نو 15 ډیز موږ به دا 15 منټر چې انتظار وکړو خو زموږ غوښتنه زاده چې دا سیشن جج یا لوکل جج یا داسې وړو کې لیول انکوایری موږ نه غواړو موږ غواړو چې کم اس کم دا د پېښور های کورټ زموږ چې کم چیف جسټس صاحب دی کیس رشید صاحب هغه ته ریکوست وشي زموږ صوبایي حکومت وته کیو د های کورټ د جج ځکه چې انټیګریټي د های کورټ او د ججانو د سیشن جج یا زموږ د سیشن جج زموږ ججان زه پاره باندې چې کوم د کوته نو چې ته نیو کې پنه کوم خو لکه موږ یو کم اس کم د ځکه چې دا ډیر سیریس مسله ده چې دا داسې یو انسان کیلینګ شوی دی وجده شوی دا چې دا ډیر زیات انتهایی غسر په دلی کې خو دا جهاد هغه کو او زموږ د من جرګې چې کوم مرام دی کوم مقصد دی زموږ کوم ګول دی نو هغه کې ډېر خبرې دی خو اوس دی وخت چې کوم دی منشيات په صوبه کې په پاکستان کې د دې ملک لپاره یو خطرناک شکل دی اختیار کړی نو دا د تاسو انسان لپاره موږ جوډیشل انکوایری او د تاسو فورم نه غواړو چې واقعي هغه کې طاقتي هغه وزني ځکه دی چې کوم دی د حکومت هاي افیشل انوالډ دی د ډیسټریکټ اډمنستریشن په دې کې انوالډ دی نو دلته دا څوک دی چې د ډیسټریکټ اډمنستریشن لکه سیشن جټ به موږ ودا و جام د ډیسټریکټ د جوډیشري دا او د دې یو ستانو دا به انفلوئنس کیږي نو موږ دا غوښتنه کوو د صوبایي حکومت نه چې دا انکوایری دی او د چیف جسټس سره موږ خپل د ریکوست کوو ماده د پېښور های کورټ چیف جسټس ته چې دا چونکه دا غته اړیکو خپل د ملکن ضلع سره دی او دا کارم دلته په ملکن ضلع کې وشو نو د حکومت کم دغه چې ریکوست یا د موږ سره غواړو نو دا موږ وځي دا په 15 ورځو کې دنه دنه دا اناونس شي او دا به دا کوم مطلب فیکس فاینډینګ یا تحقیقات یا مطلب انویسټیګیشن دا ټول چې کوم دي دا په دغه کمیشن جوډیشل کمیشن په نگرانی کې شي او دا ترته لیوی سین انویسټیګیشن خو تاسو دا غوډه غټ خبره تاسو په پتی یا بني لیوی د افایاد لیکل نورځي بالکل نور بالکل نور جی بچا سے بالکل بچا سے یو مسئلہ خو نه دل ته خو ګمنګ ګورو روزانه بنیاد باندې زمنګ صبح کې روزانه بنیاد باندې نه ونه مسئلے راځي سوق په جیدات باندې قتلونه کوي سوق منشيات باندې کوي سوق په ظاهره خبره ده په سپینو خبرو باندې خبکیږي په غیبه باندې قتلونه کوي بچا سے دا خبره کم طرف ته روانه ده اخر چې ریاست حکومت اغا د دې خبرو زمواري ناخلي او د احتجاج نه پس بیا اف آی آر درج کیږي او واقعیا کې د کشاندا نو دا اورال سچويشن خټوله صبح کې هم د غشاندا خراب دي نو دا بس کیږي مخکي ګور جی مونږ هم دې لپاره درجو که خیر ان شاء الله سبانه بل مونږ دې لپاره چې کم دې دا یو ډیر خو پلان جوړ کړی دی مونږ د دې لپاره یو ډیر رقمن صبح جوړ کړی ځکه چې دی وخی په ټول ملک زمونږ سیاسي پارټي د غي ایجنډا د غي پرایورټیز د غي ترجیحات اغا نور دي اغا اقتدار کوزه اسلام آباد او کې اور دي دغه معاشره تبا کړو معاشره چې کوم د زوال په جیز دا منځيات او لعنت چې کوم د کور په کور کې د پخې دي لکه د نصارو د عايش فارسي په تعلیمي ادارو کې زمونږه الکان تاسو کې د سیګرم په کې وروسته زمونږ نه کېم دا کوي نو خبره اصل دا ده چې ریا پارا اوس کم اس کم دا وایي زمونږ د ابو مل جدي مونږ ته ډېر فرصت پاسې دا شو د ملکن د ویژن روزانه زمونږ په هر احتجاج کې په درجو مخالفي
او موږ دا غوړو دا مسله په پیښور کې مده دا په مردان کې مده دا په سوابه کې مده دا په نوخار کې مده دا په هنګو کې مده کر کوهاټ دا په ټوله صوبه کې ده موږ د ټوله صوبې ولس ته دغه ورکو چې د سیاسي نظریاتونه بالا بالا د ذاتی ترجیحاتونه بالا بالا د امن جرګې په پلیټ فارم باندې ودرېږي نو که امن جرګه دا لیډ کی او دا د دې صوبې نه د دې کم از کم د دې یو ناسور د منشیات دا ناسور چې کم دی د دې خاطر مو ممکن زما په خیال زویم چې پښتون لستا وای وړې خو او موږ باندې شکر دی الله فضل دی دا کم ریسپانس چې راځي ټیک ده زموږ په کې غټ نقصان شو زموږ یو ډېر ښه ملګری شهید شو هو دا هغې یو دا غټه خبره وشوه چې خلکو ته احساس وشو چې دا منشیات فروش دا بې ضمیره خلک دا کم نقصان چې روان دی د ماشومانو د بچو د ینګ جنریشن اوس وخت راغلی دی چې موږ په دې ټول په دې یو پوینټ باندې چې کوم دی موږ په یو پلیټ فارم شو موږ نو ان شاء الله سبا نه بروز پېښور پرېس کلب کې زموږ ښه ټیک ټاک پرېس کانفرنس دی بیا په 22 تاریخ باندې د صوبایي سمدې مخې ته چې کله اجلاس په 22 باندې د هغې اجلاس هم دی هلته به ان شاء الله که خیر موږ غوښتنې کوو او بیا زموږ که چېرې دلته په دې صوبه کې دا غږ زموږ د آواز نه کېږي نه ورځې کېږي نو ان شاء الله بیا به که خیر موږ ځو اسلام آباد ته او اسلام آباد کې زموږ بیا هلته چې کوم پروګرام دی نو هغه دغه دی چې د سپریم کورټ آف پاکستان او د پارلیمنت هاوس مخې ته او که بیا هلته هم نه کېږي دې کې موږ د فوجي اپریشن بار بار موږ مطالبه کوو چې پسخا کوټ کې د فوجي اپریشن وشي نو بیا اخري به زموږ مجبوري به زموږ دا احتجاج به موږ وړو او په پینډې کې جی ایچ کیو مخې ته به کوو بچا سے دلتا پا پیخور کی یو ایسی چو دا تانی دننا یو ملزیم ہوا جلو سسپینڈ شلو سمودا پاس حقا دا بلی تانی ایسی چو شو بیتا اس تا پتا حقا دا یو ایم پی ایس رکھا ٹک ٹاک بیزا دیو کرا سسپینڈ شو دا بلی تانی بی ایسی چو شو الطاف شیخ هم دا دغزی ڈی سی او ازدی شو بلور از لبا د بلزی ڈی سی شی سیکٹری بشی ڈپٹی سیکٹری بشی آیا تا اس سے گرنائی دارنگ خلق د مسئلے حل دے چو ایز ڈی کے دل یا یو تانی نا بلی تانی تا کے دل بنیادی خبر جی دادا جی دا خبر بیا دیر اللہ را اودا شو لگے جا ورا شو دا ٹول جی دا نظام زمون خرابی دا جی سسٹم پر ملک چکم دے کنی جی زمونگا پولیٹیکل سسٹم نو زمون پولیٹیکل سیاسی نظام فیل شوی دی د خلکو د ادارو نه اعتماد اوچت شوی دی د سیاستدانانو نه خلکو اعتماد اوچت شوی دی او دا ستاسو دا خبره چې دا بالکل سونه 101% درسته ده چې الطاف شیخ موږ هم دا غږ کوو دا آواز کوو چې پښتون کوم ګوره چې دا زموږ په دې ځای کې انقلاب چغې والی کېږي که نه انقلاب ګورې دا ډېر ژور ټک دی ژوره خبره ده او ډېر غټ شی دی دا زموږ پښتانه چې دا بالکل دا جدت پسند دي دا انقلاب پسند دي اوس په پنجاب کې د انقلاب دا خبره جدا نه ده امپاس از امپاسبل په سن کې دا نه ده پاسبل په بلوچستان کې پښتانه زه تاسو ته بالکل ګارنټي سره وایم چې که چېرې داسې مخلص قیادت را مخکې شي چې د هغې انټیګریټي د هغې کریډیبلټي ټیکي د هغې پاس ټیکي هغې څه اچیومنټس کړي څه خبرې داسې چې هغه ته ولس ته مخې ته کېږدي او ولس پرې چې کوم دی یقین او اعتماد وکړي نو زه تاسو ته دا بالکل یقینا وایم چې په دې صوبه کې ولس اوس په دې عام روایتي طریقو باندې د ووټ په ذریعه یا نور دا په دې باندې خلکو هغه بلیف تاسو وګورئ د بلدیاتي الیکشن دا مهم شروع دی چا په کې دلچسپي نشته ملکي سیاست کې تاسو وګورئ چې دا چا دلچسپي دا ستاسو دا خبره بالکل ټیک ته چې دا الطاف شیخ یا دا تاسو داسې چو خبره کوي دا به همدا شي دا به کیږي موږ دا وایو چې دا پښتون ولس موږ په یو پلیټ فارم باندې راجمع کوو د سیاست نه بالا بالا د مختلف فکر سوچ هغه د پښتون ولس لپاره د بدلون یو ناره چې کوم زموږ په دې دغه کې لږې احتجاجونو کې لږي موږ دا داسې مخکې لکه نورو خلکو دا بچا صاحب دا خو بیا همغه د نېشنلیزم خبره نه شو همغه د قومیت خبره شو او تاسو نه مخکې هم ډېرې پارټۍ دغه شان موجود دي گروپونه موجود دي چې هغه هم دا خبره کوي د پښتنو خبره کوي د ټول پاکستان خبره نه کوي صرف د پښتنو خبره کوي نو تاسو هم هغه خبره کوي پښتون جی یو ډېر به وحدت دي جی پښتون دا ګوره جی دا بیا د پښتون خبره شین دا بیا هغه پښتون دا پښتون د بلوچستان پښتون زمونږ د سوبې پښتون دا پښتون جی یو غټ قوم دی پښتون یو تاریخ لري پښتون یو حیثیت لري د پښتون یو کلتور دی د پښتون د مړانه تاسو وګورئ جی دا ټولې خبرې چې کوم دی کنه جی بیا پنجاب مونږ راسیس نه یو مونږ لکه دغه نه یو چې مونږ لکه مت راسیزم او یا مطلب دی چې مونږ د پنجاب خلاف یا د نورو قومونو مونږ وایو چې هغې دې موقع په خپل مشران ورکړي چې هغې مطلب دی لکه صحیح طریقې سره دا مسایل د پنجاب هم دي هلته هم لکه ثانی کم کچر چې دی هلته چې کوم دی اکنامک یا مطلب زمونږ نور کمی کسی کتاري دا ټول پاکستان کې دا یو اصول او مونږ دا وایو چې دا شی اوس د یو
سړی د وست نه دی اوس پکار ده چې کم از کم پښتانه تاسو ګورئ چې بدلون خبره دا اوس نه چې کوم زموږ حکومت دی کم ګورمنټ چې دی دا بدلون په نوم راغلی دی او دا اوس دی دلته دا الیکشن خو زه نوې ما خو تېر الیکشن بالکل پښتنو خو ټیک ټاک په تېره کې 2013 کې خلکو خو ټیک ټاک ووټ ورکړو او صحیح بالکل د خلکو سوچ دا و چې بدلون به راشي دا تاسو ګورئ 2002 کې دلته په دې صوبه کې د کتاب په نوم ایم ایم اے چې کوم الیکشن کړو بالکل خو ټیک ټاک الیکشن پښتانه اعتماد کوي پښتانه ډېر مخلص قوم دی پښتانه چې کوم دی دا پښتنو سوچ دغه فکر بچا صاحب خو ملک در ملک نور حصو کې عمده خبره کیږي چې را اوس وخت کې د پښتنو ټول قیادت چې کم دی هغه په اسلام آباد کې پېښور کې په غټ اوټو او دوه باندې خلک ناشتي نو زیات تر خلق خو دا د غم کوي چې پاکستان کې زیات تر مسائل راځي نو دې کې ډېر غټ ذمہواری چې کومه دا د پښتنو مشرانو هم راځي چې هغه په دې غټو کرسو باندې ناشتي او نو دا وګورئ چې پښتون زموږ په فوج کې پښتانه شته په بیوروکراسي زموږ پښتانه شته په پولیټیشن زموږ پښتانه خپل لوی زه احترام کوم د ټولو پښتنو سیاستدانانو او د ټولو لکه دا وګورئ چې تاسو خپل یو وار یو پیرای یو دغه مې دا شوی نمبر مې بچا صاحب وخت چې ختم دی ډیر زیات مهرباني تاسو موږ لا وخت راکو د نن جرګې په اړه ډیر زیات مهرباني بچا صاحب موږ کوشش وکړو سید کمال شاه بچا صاحب چې د امن جرګې مشروع غوښب کل کر د ملکان په حالات او خاص کر به زمونږ د بیوروکراسي د پولیس په نظام باندې هغه خامیانې خو دی او د مستقبل چې کوم مستقبل د پاره استراتیجی هم خو پروګرام روان دی خود خیبر پښتونخوا اسمبلی غړو د تنخواګانو څومره اضافه کیږي شي ستاسو څه خیال دی دا موږ سره اوسې موږ به درته ووایو خیر دی خو دی وړې شنه مینه پاس ویلکم بیک ٹو دا شو رائٹ صاحب دا خیبر پختونخوا اسمبلی پا جولائی کی یو بحث وکړو دا بحث دوران دا وشو چې زمونږ تنخواګانې ډېرې کمې دي په هغه بحث کې عمومي توګه بحث د دینه شروع شو چې نګت بیبي ویلې چې موږ لا بلو پاسپورټ راکړي بالکل دا ځکه چې کوم ډیپلوماټیک پاسپورټ چې پاره باندې ویزا اړوز لګول سم مسله نه دی یس دا شانت وي مونږ ته دا راکلی ور سره د دین علاوه مونږ چې کوم دی تنخواګانې هم زمونږ کمې دي نو دې ځان ته معیاري خلې د بلوچستان د اسمبلی شهر مونږ ته کم از کم د بلوچستان د اسمبلی مطابق د برابر شي زما ته اوس یاد دی عاطف خان صاحب د خیبر پختونخوا د کابینې وزیر دی عاطف خان صاحب ویلو چې زکله په 2013 کې رالم او وزیر شو ما نو مانی یو رزی خپل زما چې کوم اسسټنټ مانی چک باندې یو سیس باندې ساين اغس نو ماتل چې دا سیس دې ماتل چې تاسو سیلری تاسو اکاونټ ته ترانسفر کول دي دا د غیر لپاره دي نو ماتل چې زما څومره سیلری دی ول ماتل چې تاسو 8000 روپۍ سیلری ده ول زه حیران شوم ول ما او تو ویل چې ها دا را تو تاسو څومره سیلری ده ول هغه ویل چې زما 3500 روپۍ سیلری ده کوم سړی زما اسسټنټ دی او مالا د صحت کوي یو وزیر خفه شو مو لاړم هغه وخت کې پرویز خټک صاحب لا بلکې یو میټینګ ول ما تل چیر دا تاسو کوم پوری بیخي خندا کوي ما تل 1000 روپۍ تنخواه ول ما تل چې وزیر اعلی دغه خبره کې خبر شو جړا به وکي دا هغه خبر و ده دا صرف تنخواه کنه له لحاظ سب نور مراد دا چې ټول یو ځکه کونو روپۍ جوړیږي خو بیا نه نه زه ستاره خبر به منم په دې کې به بل هغه قسم الاونسز وغیرہ چې شامل شي نو به ستاره خبر پښتونخوا د ایم پی ګانو تنخواه سیوا شولا بالکل عجیب خبر ده دا د خبر پښتونخوا اسمبلی چې په ډیر کم سيزون باندې اتفاق کوي پاغه کې یو ده تنخواه زیاتواله په دې ټول متفقي او دا یاد ساتي چې تنخواه د زیاتوالي همیشه تحریک چې کوم نه دا پوزیشن پېښ کړي بالکل تیر پیر چې دا تحریک چا پېښ کړو چې کله دوی تنخواګانې دا تل سونه 32000 روپۍ تشوي او به د 32 نه 1,02,000 روپۍ تشوي بالکل نو په دې 1,02,000 تک دوه باندې د دوه تحریکو مشري چې کومه ده دا مفتي جانان صاحب کړو بالکل د جی وای دی وخت دی وی چې را دا 1,02,000 چې کومه تنخواه ده دا بیسیک پیرا د دې نه علاوه د دوی الاونسز بیل دی د دوی ټی ډی ای بیل ده
دوی ته چې کوم اجلاس کې چې شرکت کوي دا هغه بیل د ورځې پیسې خلی د دوی ټی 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 ډېر سلوي خ روپۍ باندې روټي وته مینه دلته هغه روټي نشته دلته روټي نشته دلته روټي څنګه کې نشته خو په ام پی اس کې بیا هم سبسډایز روټي وته ام پی اس کې کمرې وته مینه شي کمرې یس د کمرې کرایه چې کومه الته تقریبا زما په خیال 8 یا 11000 ده په دې کې لږ غلطي کومه دا دا وی د کمرې کریوي کمرې کرایه ده اوس خبره په کې داراله چې د دې نه پس د دوی الاونسز وغیرہ کومورسی نو نارملی یو ایم پی اے چې اسم نه کوي د اسمبلی اجلاس کې هم شرکت نه کوي نو د شرکت نه کیدو باوجود هم تقریبا صد یو نیم لاک نه برابر تنخواه یعنی زه ته هم چې دې میډیکل هم شامل لیکي سیشن هم میلا شامل لیکي سټینډنګ کمیټي میټینګ هم شامل لیکي نو دا هغه د دې 1,50,000 ته رسی د معاون خصوصي یا د مشیر تقریبا سه 1,80,000 دغه سه مونږ د دې تنخواګانو باندې دومره غور کوو د دې مخ کې کتا سو خیالي کله چې دې تنخواګانې سیوا کول دغه مخ کې د تحریک چې کوم د ځلی چې کوم کونسلرانو او تحصیل ناظمین دا تحریک غیر وړو او غی په سټیډیم کې قیوم سټیډیم صدر کې چې باقی دا غی د پاره به اعلان شو چې تاسو په تنخواګانی می تاسو په ګاډی می له هغه سره دا غی نه پس بیا دی راغله اول د دې نارا زما په خیال باندې چې کوم نارا لګي هغه د خدمت یس زه د تاسو باندې چې کله د خدمت نارې شي نو کې به دا 1,02,000 او 1,20,000 او 1,00,000 یس دلته یم د دې پس اصل کې د ماچې د تمامي خصوصي د مشیر او د وزیر تنخواه سره بار 2,00,000 کوي او دا چې سره دا نارمل زده ته چې د ټي ډي او غیره شامل نه کی نو د دې تنخواه د 2,50,000 بره کیږي او تقریبا د سپیکر تنخواه او د ډیپټي سپیکر تنخواه هم د قومري زید سبل یو نقطه عمومي توګه زمونږ د خیال دی چې د حکومت سیوا کوي خو زه بیا وایم چې په دې کې اپوزیشن سره برابر شریکي اوس لږ په دې خبره یو نقطه کوم دا غیره پتا اوسله به شکه تاسو خپل خبره وړاندې بوزي د 2008 نه د 2013 پورې د عوامي نیشنل پارټي او پاکستان پیپل پارټي حکومت وو بالکل او هغه خپل تنخواګانو سیوا کولو لپاره هم اپوزیشن تحریک پیښ کړ په هغه وخت کې هم یعنی ان پی او پیپل پارټي په حکومت کې وو خو تحریک چې پیش کړو به راغو نوم نه علم خیر بالکل خو چې هغه پیش کړو واحد کسو په خیبر پختونخوا اسمبلی کې چې هغه د دې خلاف زما په دې کیریر کې دا یو نو راغلی دا او د هغه نوم جاوید اقبال بالکل جاوید اقبال د شهرام ترکی ترو چې د 2008 نه د 2013 پورې په هغه وخت کې آزاد ایم پی ای او دا په اپوزیشن کې ناستو او دا واحد که سوچ کله د وکړل نو دا چې بار راووت نو ماته اوس میاد چې ما د سره خبرې کړې نو دوی ویل چې مونږ د تنخواګانو د پار نه راغلي ما چې پوسټرې لګولې نو ما په کې لیکلی عوامي خدمتګار نو عوامي خدمتګار د پار زبې د پیسو غوښتنه نکو به به چې کوم دی زه پاره وزم او په خدمت کې مشن کې چې کوم دی به پیسې نشته له حساب زما په خپل خیال دا دی چې تنخواګانې کم مراد چې دی هغه بالکل کافی دي چې موږ چې صوبي وسایل دي دا وسایلو مطابق بالکل ټیک ټاک دي مراد چې کوم د ملاویږي هغه بالکل ټیک ټاک دي کومه بیروزګاری چې روانه ده کومه مهنګایي چې روانه ده هغه مطابق ټیک ټاک دي ته به د خرچو لږ ضرورت زیات دي خو منځ کې دوه پیر یو پیر د سینټ ټوټون هم تیر شوی دي کنه نو خلک دومره کمزوري نه دي له هغه څخه خبر ده چې یو سو کلمخ کې کتا ستیا دي یو د یو پارټي لیډر او دا غي نه مو تاسو انټرویو کوله یو خبر ده پاره او هغه کې ما دا غي نه تاسو کو چې یاره آیا دا خبر رښتیا ده چې کم د ایم پی ایز دي د ایم ان ایز دي ته په ټیکو کې کمیشن ملويږي نو له هغه څخه دا غي خبره اپ دی ریکارډ وا چې غیدا خبرو کړه چې زدا اپ د ریکارډ خبره کوم چې په پاکستان کې یا په خیبر پختونخوا کې کوم یو ایم پی ای 15 کال د پاره وزیر پاتې شي نو دا غا کاغه کرپشن نه هم کوي کنم کوي نو هغه د ویل چې دا غا د 900 کړو سو د پاره د خبره کاپی دا بیا غیدا خبرو کړه چې موږ مخکې کوم حکومت زکه غیدا 900 کړو سو برودونه ته ودرې بالکل هغه کې بیا غیدا خبره لګ مخکې بوتله چونکی هغه ډیر دا وخت ډیر مضبوط کسو او خبرې مې لري حقیقت کولې بیا غي دا خبر وکړه چې موږ نمک کې چې کوم تیر شوی حکومت او پاغي کې ریټ چې کوم کمیشن هغه 22% تقریبا
پسلو کې 22 روپے کمیشن بو او بیا دا غینه پس مونږ چرالو نو مونږ پوزیشن لګوند کې چون کې کمیشن کم نو مونږ سیوا کو مونږ 45% کو او بیا خبره بیا دا غینه پس خبره خو ختم شو اپ د ریکارډ وا خو پته ولګی دا چیرې شاته سمره مرات سمره سيزونه دیته ملاوی کیو خدا پوینت دا غینه پس ته حساب بیا جنرال حامد سے یو پریس کانفرنس کو په اسلام آباد کې د دې انټرویو نه یو دوه درې کاله پس دا خبره او هغه دا خبره وکړه چې په خیبر پختونخوا کې په سلو کې 70 روپۍ چې کم دي دا بل طرف ته دا کمیشن کې دي دا بل طرف ته سينو دا غیر ما دا اندازه لګول چې را ریټ چې دی هغه 60% تا د 44 نه رسیدلې نو له هغه سب ګوره خبره ده چې کدې سملې کې مونږ خبرو کو هغه ز مهنګای حواله سره به 700 په سملې کې موجود وي تاسو خپه ته دا چې د مهنګای حواله سره وو تحریک راغلو هغه وو ان تحریک یو ځای شو په غیبه نه مفصل بحث ته پاره چې کوم نه منظور شو له هغه سب کله چې کله د مهنګای نور اجلاس ټیک روانو کله چې پکې د کلاس 4 خبره کېدا کله چې پکې د خپل هلکې خبره کېدا خبره ټیک روانه او کله چې د مهنګای خبره راغله نو یو پکې نشان دی وکړه چې کورم پور نه دی او کورم مات شو کورم مات یو پیر نه او دا دوه پیر نو له هغه سب دا دوه پیر له هغه سب کده هم دغه خم کوا چې پدې کې خډر تکرونه کړی وي د مهنګای خلاف سب زو چې اوس راغله د چینه حواله سره چې کوم بحران روان دی د وړو حواله سره چې له هغه سب ټماټر نن په 200 روپے باندې کیلو دا ټو سیزونه د اسمبلی د بحث خبرې وي او هغه کې هغه دغه نشو نظام په خیال په دې خبره باندې دي د متفقې ده خاصې واشه بیا هغه نقطې لراشم چې کله دغه د عاطف خان سي دا خبره ده او شل د عاطف خان سي په مشرۍ کې یو کمیټي جوړه شو او د دې محرک کچه کوم دی هغه نګت اور ځای صاحب او بالکل یو لس رکنی کمیټي جوړه شو په دې یو لس رکنی کمیټي درې اجلاس او کړل او د پرله پسې اجلاسونو پس په دې خبره باندې اتفاق وشو چې منتا د تنخواه سره په مراتو کې کنسلټنسی اسسټنټ پکار دی یعنی چې زه کار ډیر زیات کوم نو مالا یو کنسلټنسی اسسټنټ ماته پکار دی نو د کنسلټنسی اسسټنټ به تاسو ماته نه لی اوب زه ځان ته په خپل عالم خو ماته به 100 روپۍ راکوي 50,000 روپۍ سفارش درته کوم مطلب یو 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 ویکنسی وته هم پکار دی آیا کاغذ خپل هغه ویل کوي نه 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 ادا نه هغه وی چې مال به تاسو 50,000 روپۍ راکوي هم دا سوي مکه هغه خپل باندې هغه پیسې خلی کبل څوک ځان سره کوي هغه پیسې خو مال به 50,000 روپۍ دا سفارش ته ټیک تا نمبر 1 دویم دا دی زه حیران پدې دویم باندې ما دا ته په پدې دفترونو کې تقریبا ختمېدو کې دي او هغه مال ارد لیلاون سره کا ارد لیلاون دې ته وی چې بنیت کا ماته راځي چې ولکه باندې چې تیار کا منډه روټي تیار کا منډه مې صفه کا شابه منډه سامان لاندې اوس غاړي ته کم چې نائب کاسد کاری هغه خو اکچولی دې ته په پډې روزي کې اردلی وای دا او دا د انګريزانو د وخت نه را شروع اردلی الاونس دې بنیت کا دې نه علاوه چې مونږ ته کم ملایوي چې بچوټري ور سره چې کوم نه ټریول وغه په دې ټولو الاونسز کې دې 25% اضافه وشي مطلب که 100 دی غره 125 شي که 125 دی غره 150 شي نو د دې وجه نه چې زمونږ کم ملاوی کې مونږ ته پاره کې دی اضافه وشي نو دا ټول سيزونه چې یو ځای کې نو دی ایم پی ای تنخوا چې دا نه اجلاس لا راځي نه اجلاس کې ګوتې وای سیمپل هغه د روټین سيز روان دی نو میډیکل بل پېښ کړ نو د تنخوا تقریبا 2.5 لک تا راسي دی وخت کې زید صاحب زما دا خبره چې کوم دی وخت کړاله چدا ایم پی ایګانو دا کړې او پدې ایم پی ایګانو کې یو بل څه راغلی پدې بحث کې دارالې چې زمونږ تنخواه د ګریډ 22 د افسر برابر کړي پېپ کې دارالې چې نه د ګریډ 20 د افسر برابر کړي نو فینانس ډپارټمنټ د دې مخالفت وکړ چې ګریډ 20 افسر په یو خاص طریقې کار باندې راغلی هغه اړومبه په 17 کې برتی شي دا به 18 ته پروموشن شي په 18 کې به سینیارټی لیست جوړي 19 ته شي 19 ته 20 ته به دا یو خپل تاته پته دغه طریقې کاری خو په ایم پی ای چې کوم دی نو دا د سکیل او د ګریډ محتاج نه دی لګ دی کې دا نو ته هم چې دا وضاحت وشي هغه ویلې چې زمنګ ګریډ 21 او ګریډ 22 هم عوامي نمائنده ته لاس په نامه ولاړی د دې وجنه تاسو د ګریډ نډیر بره خلک یې بالکل صوبایي اسمبلی ډیپټی سپیکر بلکې صوبایي اسمبلی یو دغه یو ستون دی د کشندا هم یو ستون دی صوبایي اسمبلی ډیپټی سیکرټری د ایوان نوباسي وزا بالکل
کسټوډین دی د چیف سیکرټری کسټوډین د ټول دغه بیوروکراسي کسټوډین چې دغه اسمبلی ده اسمبلی ده د دې وجینا دغه چې کوم دی وزیر د خبر پښتونخوا اسمبلی سپیکر دا دومره زور ور دی چې د گریډ بی او د گریډ ای کی سبسر ته وي توزا لہذا صرف اصل کے دا زمنگ پد ملک کے یا زمنگ پد صبح کے کمنگو گرو بلدیاتی انتخابات چھنے کی گی دا غی غٹا وجہ ہم عمدہ غلط زید سب زبا دا خبر رکم دمی لزما اور دا زمنگ خبر رکم چھے خبر پختون کی بلدیاتی انتخابات کی گی والینا او کدا کی گی نن سبا تا اس طفتہ ننا تیو سڑی ویل چیارا واسکا ٹراوالم جوڑ کم کو جوڑنا کم ماو تو ایلو در گئے سور سبر رکم دا سیزلا کلیر نرے کلیر نرے دا سس خبر رکم بلدیاتی انتخابات کی گی کنے کی گی نوالی کی او کنے کی گی نو سو وجوهات دي راغي په دې باندې په تفصیل سره زاید صاحب راي مخلمه خو یو ورشن د مخلو ویلکم بیک ټو د شو زاید صاحب نن زه کلی ته تللی وم په تقریبا هر دویم کس به ماته ویل یاره د انتخابات به کیږي که نه کیږي او زما په خیال همدا تپوس به ستاسو نه هم کیږي چې بلدیتی انتخابات کیږي که نه کیږي دی وخت یو عجیبه خور د ماحول او دا وایي چې زیاتره خلکو رایه دا چې کیدی شي بلدیتی انتخابات ملتوي شي خبر پختونخوا حکومت بلدیتی انتخابات کول او الیکشن کمیشن د هغې لپاره د 19 دسمبر ډیټ وټاکه خو په دې کې یو کیس چې په 2019 کې داخل شوی یکدم سو های کورټ راوچت کړ او په هغې باندې سماعت وکړه او د سماعت دوران هغوی دا وویللې چې خیبر پختونخوا کې به د ویلیج او د نیبرهوډ کونسل انتخابات هم په جماعتي بنیادونو کې صرف د تحصیل چیرمین به نه کیږي د تحصیل چیرمین دغه انتخاب په خپل ځای خو د ویلیج او نیبرهوډ کونسل سره یو لانجه ده راووتله چې په ویلیج او نیبرهوډ کونسل کې درې جنرل کونسلر دي نو په دې کې به یو پارټي درې کونسلرانو ته ټکټونه ورکوي په یو ووټ باندې خو د دریو نښو نه سیوان لکه د یو پارټۍ خو درې پیرې نښه نه شي لګېدی که نه فار اگزامپل پی ټی آی ده بالکل نو درې بیلټونه په پی ټی آی به درې امیدوارانو له ټکټ ورکړي نو بیا خو د امیدواران د نورو خلکو نه زیات په خپل منځ کې په مقابله کې دي نمبر ون بیا الیکشن کمیشن ویل چې دې کې به موږ ته ریزلټ ډکلیئر کول څنګه وي دا هغه کنفیوژن و چې په خبر پښتونخوا حکومت د دې خلاف لاړی سپریم کورټ ته خو سپریم کورټ کې تاحال د هغې تاریخ نه دی ټاکلی شوی زما په خیال بعضې نن چا راته وویل خدا مصدقه نه چې 22 چې کوم نومبر دی کیدی شي په هغې باندې تاریخ راکړي نو که په 22 نومبر راځي او په هغې باندې پیشي کېږي خو ټیک ده خو خیبر پښتونخوا کې د بلدیاتي انتخاباتو په اخله تاحال یو کنفیوژن دی او صوبایي حکومت موقف دا دی چې د ویلیج او نیبرهوډ کونسل لپاره د پیښور های کورټ کومه فیصله ده دا دې کله د مګرځولی شي لحاظ صاحب زما په خیال باندې صوبایي حکومت سره سره څنګه چې تاسو ما د وقت په مخکې خبره کوله صوبایي اسمبلی چې دا هغه هم نه غواړي چې بلدیاتي انتخابات ته وشي او بیا اوس په داسې صورتحال کې که تاسو موږ وګورو چې یو ایم پی اے که هغه حکومتي دی او که هغه اپوزیشن دی چې هغه سره لاس کې هیڅ هم نشته دا هغه په نسبت باندې که یو تحصیل ناظم راځي او هغه پورا د تحصیل انتظام کوي نو لحاظ صاحب دې پاټو کې چې کوم دا ایم پی ایس ایم این ایز ناستې او دا ټکټونه تقسیموي نو دا کله هم داسې خلکو له ټکټ نه ورکوي چې ظاهره خبره د هغه دې وګټي او یا د هغه یو پورا یو دغه جوړ شي نو په پاټو کې دا هم په تحصیل سطح باندې هم دا یو غټه مسله روانه ده پاټو کې په ټکټونو باندې د بل طرف ته که موږ راشو لاندې سطح باندې که دې ټکټونو په دغه ځای کې تاسو ته لکه دلته زیاتره ایم پی ایګانو یا منسټرانو خپل رونو لا ټیکټونو ورکولو لپاره کوشش شروع کړی دی د کزما ته په پیښور کې ونه په پیښور کې به کم از کم و تحصیل دی او په کې درې یا سلور دا به یا د چا د قریبي شخصیت ترور زوی ترز وی ماما اوخه رو دا بالکل دا یقین ساته دا د ښټو پاتې دا دی وړو نه دی دا نه لاته تاسو په مردان کې هم وی نه تاسو په خیبر کې هم وی نه او تاسو په ټول ویلیج نیبر هوډ کونسل تاسو اومد کا خبره کوم له هغه سب کبیا مونږ ویلیج او نیبر هوډ کونسل ترا شو ول تبیا ټیکټونه تقسیم کار چالو شینو دغه ځکه کې اپوزیشن حکومت دا متفق تي او غالبا چې الیکشن کمیشن
پاکستان چې کوم دی هغه هم په دغه خبره باندې دغه نقطه باندې متفق دی چې هر کلان دی غیر جماعتي بنیادونو باندې په جماعتي بنیادونو باندې لاندې الیکشن کیږي نو دا غیب مسائل ډیر زیاتی بجای د دې چې هغه په غیر جماعتي بنیادونو شي ځکه چې مونږ مخکې چې کوم تجربه کړی دي هغه په غیر جماعتي بنیادونو باندې مونږ الیکشن کړی دی لاندې او په غیب باندې چا اعتراض نه دی کړی بل 2015 شوه او 2015 شوه 2015 انتخابات کې ویل جو نه بروډ کونسل په غیر جماعتي شوه او کې سیاسي پارټیان چې کوم دی ګوره سیاسي پارټیان په خپل ډیر یو غټ امتحان کې دي هغه خو زه دا نه غنم چې یاره د الیکشن بونی شي الیکشن بو شي ځکه چې شیډول جاری کړی دی الیکشن کمیشن اف پاکستان او دغه د طرف نه اوس پورې د څه مسله نشته پاتې شو د سپریم کورټ اف پاکستان حواله سره چې کوم اپیل تلې دي ما ته هم دا نه لګي چې یاره اپیل منظور شي دغه وجه دا ده چې دا الیکشن کم کیږي دا د سپریم کورټ اف پاکستان په د احکاماتو پر وړاندې کې الیکشن کمیشن اف پاکستان کوي نو دا یو مسله خوښتا ابهام خلګوند کې شته لحاظ سه خو ابهام بدل تا زمو په خیال ابهام بدغه ځکه بیا کې دي شي د الیکشن نه پس بیا زمو خپل خیال دا دی چې ډیر زیات شدید شي یو خو پټو کې ډیر زیات توړ پوړ شي یو سور ورځو کې او کچره دا حالت برقرار شي بل خبره دا ده چې زیات تر پټه کوشش دا کوي چې را خډیر کسان بلکې پارٹی وغواړي چې هغه سیټ تکینی او هغه لکه چې څومره ډیر کسان ودریږي دغه د پارٹی نه ودریږي ک ګټه کیږي نو خو با واپس عمل تر ازي ک هار کیږي ظاهر خبر آزاد خلکو هار دي او بیا به هم دا سټریټیجی اوس کوم وګورو د دوه درو ورځو نه پی ټی آی چې کوم پارٹی داغي دغه کړي دا خپل مشرانو ته ویل تاسو خبرونه دي چې غوي ټیکټ لا نه ورکي ټیکټ نه ورکي ګورو پټو هم چې د لحاظ سه اوس پورې یو ګور کومو ګروپ ټاپ باندې جماعت اسلامي روانه دا بیا جی یو ای دی بیا عوامي نېشنل پارٹی دا د ټولو تحصیل کې ټیکټونه تقریبا مکمل کړی دي کم تحصیل نو خو ویل یو نیبرهود کونسل ته لچام نه دی جاري خو ویل او نیبرهود کونسل کې صرف د سېنېټر مشتاق احمد خان صاحب یو سور د مکه خبره کړو چې مونږه 4000 4.5 هزار خلکو ته جاری کړل ټیکټونه ورکړو زمو په خیال دا غیم په حل ډیټیل نه لري نو لاندې ټوله پټه چې دی هغه هم په دې انتظار کې چې دا معاملې په عدالت کې دا زمو په خیال کې دی چې د حکومت دغه یو خبره کدی کې نور څوک فریق جوړ شي نو کدی شي د حکومت د یو پوینت چې کوم دی د جماعتي یا غیر جماعتي باندې په دې باندې فلال سفرک نه پریوزي نو دغه یو پوینت اومنل شي باقی خو الیکشن خو زم زو چې پروگرام وا ختم شه ماته نن کلی یو مشر ډیر خپل خبر وکړ هغه په چون کې بدی لانجو پویدن راته ویل ورته ډیر ویل ول ما دې الکان ته ویل چې داسې جال کوي بي پیسو کار کوي ولا د پیسو کار مشورو او له حساب د ټون اخیری خبر زده کوم چې بلدیاتی انتخابات زما په خیال به زکم کیږي چې کم مخ کې انټرم ګورنمنت روان دي دغه باره کې خبره کیږي چې ډیر زر روان دي بل حکومت په ټول پاکستان نو دغه د پاره به لاندې یو بیلنسینګ نظام موجود پکار دی چې را لاندې سیستمونه دي زما په خیال باندې دغه منس پروګرام وخت سره تورسید اجازه ترا کوي الله پامان